امایون ننګار چې دی غاز مونږ هم هغه مو ډې خمل ګره دی همایون بیا په شاده موسیقي کې مستانه موسیقي کې هغه بیا په بل سب کې په بل برخه کې هغه ته مونږ اول مقام ورکړو ستا په بیلتون باندې غمګین غمګین یم چې حد نه لري ملګرو د جاوید امیرخیل ورسره کم د ګیلمن وزیر کمه دوستي چې وه په هغې باندې که مونږ نظر واچو یعنی کومه ملګرتیا چې خپل منځ کې وه نو د حد نه یوه مینه د یو بل سره وه او کله چې هم بیا ګیلمن وزیر هغه شهید کړی شو نو د هغې نه پس کم جاوید امیرخیل چې دی د هغو کور ته لاړو د هغې سره مالی مدد دینه علاوه کم نغمې چې کم پڼ جاری کړی او په هغې کې د مدد کولو اپیل کړی او په هغې کې هم کم جاوید امیرخیل چې دی ډیر زیات هیلپ کړی او نو زه به تاسو ټولو ته وایم چې دوستانه ملګرتیا په کار وي د داسې سړي سره په کار وي چې هغه دې په سخته کې راځي چې سبا له په تا باندې څه وشي او هغه بیا ستا هیلپ هغه کولی شي لکه نن چې مونږ جاوید امیرخیل ته وګورو لکه هغه چې کومه مرسته ورسره کوي او هغه لګیا دی تر اوسه پورې د ګیلمن وزیر په حق باندې څه نوي معلومات لا نه دي راغلي او که څه نوي معلومات څه اپډیټ لاتله نو تاسو ته به مونږ په دې چینل باندې د ټولو نه مخکې هغه شیر کوو نو دغه کومه لنډه شان ویډیو وه دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړه انشاءالله بلې ویډیو کې ملاوي کوو الله حافظ